Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Ha previous topics ki mung query ke dere khabar ya tere kere wich yara query sa maksad da bar istimali query mung sanga istimalo query use kou sanga khabar ya tere mung completely ji kam de discuss kere wich. Tik show. Razu pa query ki banan sa sa kisma che kam de sana sa formulas ba che kam de explain kou razu mung pal access taraf ta. Tik show. Pa access ki ba mung nang sa kou pa access ki ba che kam de for example mung pa queries ki lag mazid nor mak ki. Tik show. Razu pehla zi o table design kou ma. For example, the student record jodal gwaram the student record jodal par so kom razam designs ta designs ta razam so kom for example id work koma ato number ki name work koma tik show for example this work koma name work kom short text ki name na baad for example za work koma father name hum short text ki work kom tik show father name na baad bhi aso koma father name na baad chikam de bhi az razam likma roll number tik show रोल नंबर चिकम दे नंबर की लिखम रोल नंबर ना बाद बेमा सर से शेरे रोल नंबर ना बाद बेमा सर सब्जेक्ट की लिखम मैथ्स शो ठीक शो मैथ्स चिकम दे जवर कोमा नंबर की दगा सी मा सर से शे शो मा सर इंग्लिश शो दा सब्जेक्ट्स थी ठीक शो इंग्लिश शो मा सर इंग्लिश होम ज नंबर की दगा सी मा सर उर्दू शो उर्दू होम ज नंबर के वर कोम ठीक शो आगे ना बाद मुंग सर से शेरे मुंग सर दे फिजिक्स दे फिजिक्स होम नंबर के बिया मुंग सर केमिस्ट्री दा केमिस्ट्री होम नंबर के ठीक शो बिया मा सर चिकम ने बायोलॉजी दा दा होम नंबर के ठीक शो बिया मा सर फॉर एग्जांपल कंप्यूटर दे दा होम नंबर के ठीक शो आगे ना बाद बे से शेरे आगे ना बाद बे मुंग सर दे ऑफ 10 मार्क्स दी ठीक शो ऑफ 10 मार्क्स होम नंबर के ओ बे मुंग सर टोटल मार्क्स दी ठीक शो टोटल मार्क्स सो कम होम नंबर के हो नंबर दल तराजम जसो कोमा ज छ कम दे डिफॉल्ट वर्क की वर्क कम छ द टोल 1100 मार्क्स बाय डिफॉल्ट मार्क्स र टोल मार्क्स 1100 दि राजम दा यस कोमा ऑल तसो कोमा स्टूडेंट टीबीएल टेबल ठीक शो नो प्राइमरी की ओके दागोरा मास्टर टेबल छ कम दे डिजाइन शो उस नेम तज राजम नेम फॉर एग्जांपल जली कम फैसल फादर नेम अयूब रोल नंबर फॉर एग्जांपल 1001 ठीक शो या मैथ्स की फॉर एग्जांपल नंबर जी सोना 30 नंबर दी ठीक शो इंग्लिश की फॉर एग्जांपल 50 नंबर दी उर्दू की फॉर एग्जांपल 60 नंबर है ठीक शो फिजिक्स की फॉर एग्जांपल 20 शो केमिस्ट्री की फॉर एग्जांपल 60 शो बायोलॉजी की फॉर एग्जांपल 40 शो ठीक शो और कंप्यूटर के फॉर एग्जांपल 99 हां जेम ऑटोमेटिकली जदासी ओकम नोमा तरी पक्वीरी की ऑटोमेटिकली ऑब्टेन मार्क्स रोई टोटल मार्क्स हो जे कम दे मार्क्स रस शेयर मुसर डिफॉल्ट वैल्यू की जरा जमा राइट लिख डिजाइंस बदल तजल ग्राजम नंबर था और नंबर के जस को मदामा कैप्शंस की वर्क करे दे लिहाजा दा बजे डिफॉल्ट वैल्यू की वर्क ठीक शो आगे ना बाद क्लोज यस टेबल रन आगे ना बाद बेसो को आगे ना बाद राजम को टोटल मार्क्स ओदा बाय डिफॉल्ट मार्क्स रच कम दे ऑटोमेटिकली ज राजी ब क्लियर दे दा मास्टर से शो ना हो मास्टर चिकम दे दा ऑप्शन शो ठीक शो उस जगवाड़ में चीज़ लड़ी ऑप्टेन मार्स मालूम कम टोटल मार्स पाल लड़ी मार्स रख गया रसो दी ठीक शो न ऑप्टेन मालूम हो लगा पार जस्सो कोमा राजम दल दहुमा एंट्रीज़ो का क्रिएट तराजम क्रिएट नवाद राजम क्वीरी डिजाइन्स था द स्टूडेंट टेबल दल ता ऐड कोमा ऐडिंग नवाद सो कम कंट्रोल एस रस सेलेक्ट और दा टोल रावलम और दलते प्रेदम आगे नवाद बेसो कोमा आगे ना बात फॉर एग्जांपल राजम ऑब्टेन मार्क्स नो ऑब्टेन मार्क्स सो कोमा फॉर एग्जांपल ऑब्टेन मार्क्स को ठीक दे खोजे हम चीदा टोल नंबर ही मास रची कम दे ऑब्टेन मार्क्स के जे मशीन सो कोम डबल कोट लगोमा और बियाली कम से शे बियाजली कम फॉर एग्जांपल मास रची कम दे रूम बे सब्जेक्ट से शेरे मास रदे मैथ्स मैथ्स मास रसे शे मैथ्स मास र प्लस शी बिया दगा से मास रसे शे मैथ्स ना बात छे कम दे मास रा इंग्लिश ते ठीक शो इंग्लिश नंबर भी अधिक प्लस सी इंग्लिश ना बाद फॉर एग्जांपल उर्दू नंबर मास र प्लस सी उर्दू ना बाद मास र फॉर एग्जांपल फिजिक्स नंबर प्लस सी फिजिक्स ना बाद फॉर एग्जांपल मास र केमिस्ट्री दा केमिस्ट्री ना बाद बे मास र से शेरे मास र फॉर एग्जांपल बायोलॉजी दा बायोलॉजी ना बाद बे मास र से शेरे कंप्यूटर माजम से दा टोरे नंबर ही माता प्लस सी ऑफ 10 मार्क्स टोटल मार्क्स ऑलरेडी मास र दा सी ठीक सो जिस रन कमा नगोर दा फैसल रिकॉर्ड दे कता सो ऑफ 10 मार्क्स लाट सी गोर दा 359 नंबर टोटल जोड़ी स जोड़ी की 359 का फॉर एग्जांपल दा 500 कमा सॉरी 500 ना का फॉर एग्जांपल दा 70 नंबर कम दा मास र दा यो जोड़ी ठीक सो दा हो मास र कम दे दा रिकॉर्ड ऑलरेडी छे कम दे शो ठीक सो आगे ना बाद न्यू एंट्री तराजम न्यू एंट्री के मास र इनाम दे प्लार नु मे खान दे रोल नंबर 1002 दे
30 50 نمبر دی کی دی 60 نمبر دی کی دی ٹھیک شو دا غا 70 نمبر دی کی دی کلیئر دا غا ما سر 10 نمبر 10 نمبر دی کی دی 40 نمبر دی کی دی ٹھیک شو فار ایگزامپل 30 نمبر بایولوجی کی دی اور 80 نمبر چ کم دے کمپیوٹر کی نی گور اٹومیٹیکلی ما تا چ کم دے اپٹینز راوات ٹھیک شو دینه بعد بیا زس کته غواړم زویم چې ماته دینه بعد چې کم دی اٹومیټیکلی شو کیږي څه شي پرسنټیج هم دوزی دل تر ادم زس کوم فار ایگزامپل پرسنټیج ډبل کوټ اچوم پرسنټیج نه بعد به سکو پرسنټیج نه بعد اسی کوم چې فار ایگزامپل ما سره دی اپ 10 مارکس چې کم دی اپ 10 مارکس ته ما سره څه شي ډیوایډ شي په ټوټل مارکس باندې پس باندې پا ٹوٹل مارکس بانی اپ 10 مارکس ڈیوائیڈ شی پا ٹوٹل مارکس بانی دی او بے دی منٹی پلائی شی سسرا 100 سرا دی منٹی پلائی شی صحیح شو نو مطلب دارے جو ماسر اپ 10 مارکس منٹی پلائی شی سسرا اپ 10 مارکس ڈیوائیڈ شی پا ٹوٹل مارکس بانی بے منٹی پلائی شی 100 زران کو ما نو کتا سو اگو رئی ماسر بدل تا پرسنٹیج چی کم دی ردی نمبر را شی ٹھیک شو اوکے ما سره وګورل ته پرسنټیج یو پرسنټیج نه ډیر زیات هنسی راغی نظام چې دا هنسی ز کمول غواړم نو لازم چیرته ډیزاین ویته او دلته لازم څه کومه د اپ 10 مارکس مخ کې یو فنکشن لګوم څه شي راوند راوند نه بعد بریکټ سٹارټ او دا ټول فنکشن صحیح ده او هغه نه بعد بل لاس تلار شي او لاس نه بعد بولی کې کوما 1 ډیجټس او بریکټ کلوز او انټر اوس کا زران کم تاسو کته شي چې زما پرسنټیج صرف او صرف ما سره چې کم نه شي ما سره صرف یو ډیجټس هغه نه بعد راو ٹھیک شو دا چې کم نه شي دا چې کم نه ما سره د دې پرسنټیج شو ٹھیک شو فار ایگزامپل کدا 1100 نمبر چې کم نه توې کمی دي زیات دي وغیرہ وغیرہ ته کومول سی واکول شي ٹھیک شو دا بای ډیفالت مونږ 1100 ور کړی دي کته کمی سی واکې ته ور کول شي ٹھیک شو دا مونږ سره شو دا مونږ سره چې کم نه فارمولا وا د پرسنټیج مطلب دا چې اپ 10 مارکس یو کس دونه واکې ست ټوټل مارکس کې نو د پرسنټیج د دومره راځي د دومره راځي سونه انټری کې اٹومیټیکلی وتا سره پرسنټیج راځي زم چې رما ته دی څه شو کیږي ماته د ریمارک مطلب دا کس پاس ته فیل لومه ماته شو کیږي نو لازم د سو کوم فار ایگزامپل لیکم ریمارکس نه بعد څه کوم ریمارکس نه بعد زه ورته وایم چې اف بریکټ سٹارټ کچری مونږ سره څه شی وي کچری مونږ سره فار ایگزامپل پرسنټیج کچری مونږ سره پرسنټیج ګریټر دین وی 33% مارکس نه نو بیا کوما ډبل کوټ دا کس پاس کا او کنی نو بیا ډبل کوټ دا کس ماته فیل کا ٹھیک شو هغه نه بعد انټر رن نو اوس که زه راشم دا چیک کما نو ماته وی ګوره وی دا یو کس پاس دی او دا کس فیل دی ځکه د 33% نه کم مارس نو ځکه دا ما سره دلته فیل شو کیږي کلیئر دی اور اسی بری معنی نو دا مونږ سره دا اوس شی ری مارس وال کته گریډ معلومول واړی نو گریډ به ورکم صحیح ده زه ورته چې اف کنډیشن بریکټ سٹارټ کچاري ما سره څه شی وی کچاري ما سره پرسنټیج کچری ما سره پرسنټیج څه شوی کچری ما سره پرسنټیج ګریټر دین وی د 80% مارکس نه نو بیا کوما ډبل کوټ د کس لور کا ا پلس ګریډ ٹھیک شو یا ا 1 ګریډ ولا ور کې صحیح دستا خو خرا بیا کوما اف بریکټ سٹارټ صحیح شو به سلیکټ پرسنټیج صحیح شو به چې کم نیم سره سلیکټ پرسنټیج بیا ګریټر دین کما سره وی 70% نو کوما ډبل کوټ د کس لور کا ا ګریډ بیا کوما اف کنډیشن بریکټ سٹارټ کما سره فار ایگزامپل دا پرسنټیج ګریټر دین وی د 60% مارکس نو کوما ډبل کوټ دی کس لور کا بی ګریډ ٹھیک شو بیا کوما اف کنډیشن بریکټ سٹارټ فار ایگزامپل کما سره پرسنټیج ګریټر دین وی د 50 نمبر نه نو کوما ډبل کوټ دی کس لور کا سی ګریډ بیا کوما اف کنډیشن بریکټ سٹارټ کچری مونږ سره پرسنټیج کومونږ سره چرته پرسنټیج ګریټر دین وی د 33% مارکس نو کوما ډبل کوټ دا کس لور کا ای ګریډ او کنی نو به کوما ادروایز دا کس چې کم نه کړ دین کمی نو به دا کس مونږ ته اف شو کا مطلب فیل سو نو بریکټس وی او نو بریکټس به کلوز
ٹھیک شو او اگے نہ بعد ور رن کی تاسو رن کی نو تاسو اٹومیٹیکلی گریڈ در کی دا کس فیل لے اف بکائے نو دا ټول تاسو سره مختلف قسم گریڈز کی وراجی ٹھیک شو نو دا مون سرچ شو دا مون سرچ کم دے مونږ د یو مونږ چ کم دے د یو ریکارڈ کې چ کم دے گریڈ معلوم ولې شو ریمارکس معلوم ولې شو او 10 مارکس معلوم ولې شو ٹھیک شو دا سه ټوټل مارکس معلوم ولې شو دا سه مونږ سه مختلف قسم مارکس کم دے مونږ سه کولې شو مونږ چ کم دے د خپل اسانه د پاره مونږ معلوم ولې شو کلیئر دی امید لرم چې پرې باندې مساسو کنسپټ کلیئر شوی وي ٹھیک شو دا موږ سره څه شو دا موږ سره عام یو ریکارډ وو ٹھیک شو اوس که فار ایگزامپل د سټوډنټ نه علاوه بل ریکارډي دا که فار ایگزامپل تاسو سره سیلری وغیرہ حسابي ایس ٹی ڈی کوین که عام تاسو سره عام الفاظ کې تاسو سره بل سره ریکارډ وي ٹھیک شو دا که فار ایگزامپل زرا اعظم یو ټیبل ډیزاین کوم لیکم آی ڈی لیکم اټو نمبر کې فار ایگزامپل نیم لیکم نیم نه بعد به سو کوم فار ایگزامپل ڈیزگنیشن یا پوسٹ لکھما صحیح دا پوسٹ نہ بعد بیس کوم پوسٹ نہ بعد چکم دے فار ایگزامپل ما سر سشیر ما سر سیلری دا سیلری نمبر کی او بے ما سر اور ٹائم دے اور ٹائم ہوم نمبر کی ٹھیک شو نو بیا ما سر چکم دے نیٹ سیلری سر اجی نیٹ سیلری ہوم نمبر کی ٹھیک شو نو رازم کلوز یس اول تا ور کوم سشی ایم ای ایم پی ٹی بی ایل ٹھیک شو دا مون سر نو پریم کی گور دا ما سر ٹیبل جو شو ایمپلوی اس کا سر اعظم فار ایگزامپل یو کس تے ما سر فار ایگزامپل فیصل لے پوسٹ فار ایگزامپل انجینئر دے او سیلری فار ایگزامپل مون سر 5000 دا اور ٹائم ول از فار ایگزامپل 400 اور کو منو دا نیٹ سیلری چ کم دے سر راضی ٹھیک شو دا کسی پدی کہ نیٹ سیلری بے سنگ راضی مختلف قسم ٹھیک شو نظر اعظم دس کوما زرا دم ڈیزائن تھا ڈیزائن کے خوال لڑی ٹیبل ماں ڈیزائن کو رازم کریٹ تھا اور کوئری ڈیزائنز تھا رازم اور امپلائی والا ٹیبل دلتا ایٹ کوما اور سو کوم دا چکم دے سلیکٹ کوم کنٹرول اے اور دالتا چکم دے پیسٹ کوم ٹھیک شو دا ما سر گورو ریکارڈ راو ریکارڈ نہ بعد بیا سو کوما ریکارڈ نہ مال تو زما نیٹ سلی پا کرن نیٹ سلی کی بلتا ڈبل کوٹ بور کم اور دلتا بولی کم سشی دلتا با اولی کم چھ ما سر سکا ما سر سیلری پلس کا سسرا اوور ٹائم سر سیلری پلس کا سزارا اوور ٹائم سر مالا پلس کا ٹھیک شو انٹر نو سچ راشم کل دارن کم نو ماتا سوئی چی 5000 پلس 400 نو از ایکول ٹو 5400 روپے دا سیلری چی کم نو ماتا سارا جوڑا شو ٹھیک شو نو مطلب دارے چی دغا سی تسو کولے چی دغا سی تا یو دو ویلیو چی کم دیکھ پلو کی یو دو ریکارڈ چی کم دی دو کالم پلو کی چی کم دی تا پلس کو سونا تا ریکارڈ لیکی اٹومیٹکلی بدا چی کم دی تا سارا اپلیمنٹیشن دا دی کی ٹھیک شو بیا کا فار ایگزامپل یو کس وینا زمادا سیم نرے پکار ما چی کم دل دتا اس پار چی کم نے نوٹس ڈیزائن کری دی ٹھیک شو فار ایگزامپل کستا سودا سیم نی پکار نو تاسو گور تاسو واڑے چی ز پر ڈے سیلری معلوم ول واڑم لکہ زویم چی ز ہر ایمپلوی لا پر ڈے سونا سیلری ور کوم لکہ دا خدا فار ایگزامپل بل ما سر راغ وس شے بادشاہ را ہو بادشاہ ما سر ڈاکٹر دے او چی کم دے 6000 روپے سیلری دا او 300-200 روپے اور ٹائم ور کوم گور اٹومیٹیکلی پلس کی کما سر را اور رضوان اغا فار ایگزامپل ما سر ٹیچر دے او ما سر چی کم دے فار ایگزامپل دا 5000 دا او 100 روپے دل از اور ٹائم ور کوم گور دا ما سر دا سی راشی ٹھیک شو دا سی ما سر چی کم دے فار ایگزامپل سلما دا دا ما سر سشی را دا ما سر فار ایگزامپل دا ما سر ہم ٹیچر دا اور دے سیلری فار ایگزامپل 5000 او الاونس والا 200 روپے ٹھیک شو دا ما سر دا یو ریکارڈ دا کلیئر اوس دس کو ما زبے ما چیز فار ایگزامپل دا ٹول ایمپلوی دی لز پر ڈے سونا سیلری ور کوم لکہ دا ورزی ما سر 19 یا 4 ایمپلوی دی کنا زدی ل پر ڈے سونا سیلری ور کوم ٹھیک شو نو پر ڈے دا ڈے پلی حاضر دی سونا سیلری ور کوم ٹھیک شو نو رازم زس کوم فار ایگزامپل کوئری ڈیزائن ست رازم او دل تسلی کما دل تلی کما ڈے ڈبل کوٹ ٹھیک شو کنا ڈے ڈبل کوٹ نہ بعد بیسو کما ڈے ڈبل کوٹ نہ بعد چکم نے زویم ورتویم چی فار ایگزامپل ما سر سیلری دا حکما سیلری نیٹ سیلری نیٹ سیلری دا ما سر ٹھیک شو نیٹ سیلری سو کا نیٹ سیلری ما سر ڈیوائڈ کا 30 روزو کی 30 روز والے نیٹ سیلری ور کم ٹھیک شو او ما سر سکا ما سر ملٹیپلائی کا سو ایمپلوی دی سلور ایمپلوی دی انٹر نو ما سر بچے کم نے دا زرن کم نو ما تا وئی د دی ایمپلوی پر ڈے 720 روپے دی د دی ایمپلوی 826 روپے دی 0.8 صحیح دا دا دی زم دی پوائنٹ نمبر ڈیسیمل زرا نو لہذا زب سو کما زب چھ کم دی نیٹ سیل نہ مخ کی سو اچو ما یو فنکشن ما اچو ما راؤنڈ بریکٹ با سٹارٹ کما اوٹون نہ لاس پر اشم 1 او بریکٹ کلوز اور انٹر نزو سرا شم لگرن کم گورا ما سر دا اپشن زرا ٹھیک شو کتے چیر بیخی دی ناراضی نو بے لہذا تراش سو کا
लास्ट के राशि दा 1 से कदा 0 का एंटर का मजो पके पॉइंट्स और राजी ना एक्चुअल वैल्यूज बताता छे कम देशो की नता मुंग हर कसला मुंग सर सलोर एम्प्लॉई दी अगले द डे मुंग दा हिसाब सर पैसे वर्क उदा चाचे कम दे हाई क्वालिफिकेशन दे हाई पोस्ट बानी दा हाई पैसे राजी सही सो छे कम लो पोस्ट बानी दी का स्केल खबर है ना जे सोना पर कम स्केल लगा डॉक्टर जेते तनखा भी दे टीचर कम हुई इंजीनियर दा नाम सेवा में दा से मुंग पर डे छे कम दे दोनों हिसाब सर छे कम दे दिला वर्क आउट ठीक शो दा हम सर दा पर डे खबर आ بیا فار ایگزامپل تو یارا زوی مچ یارا د اختر چټیانې لکه اختر را روان دی یارا چې کوم دی غریب خلک دي زم چې اختر لامل ز عام کسان له 1000 روپے 2000 روپے چې کوم دی داسي ورکم ټیک شو لکه مطلب د خوشاله دوه بار ناغه د پاره به موږ څه کو راځو عید د پاره تاسو کوم ډبل کوټ ز ورته ما اف بریکټ سٹارټ ز ورته ام ک فار ایگزامپل د پوسټ لکه زم چې داسي لکه عام نغې ز ورته ام کړه د پوسټ برابر وی دسه سره کړه د پوسټ برابر وي د انجینیر سره نو به ډبل کوټ کاما د لور کا څه شه د لور کا 2000 روپے بیا کاما اف کنډیشن بریکر سٹارټ کړه د پوسټ ما سره څه شه وی برابر وی کړه د پوسټ ما سره برابر وی فار ایگزامپل د ډاکټر نو بیا سو کا بیا چې کم نه کاما د لور کا سونا د لور کا 3000 روپے ای دی ورکوم کنا صحیح شو بیا زورتم کاما اف بریکټ سٹارټ کز ورتم فار ایگزامپل د پوسټ کړه د پوسټ ما سره برابر وی د څه شي ک برابر ما سره د ایڈمن نو بیا سو کا بیا ډبل کوټ کدا برابر مې بیا کاما صحیح ده او بیا سو کا بیا د لور کا فار ایگزامپل 1000 روپے او کنی نو ادروایز ټول لا چې کم دې 1500 روپے زوار کول غواړم ٹھیک شو بریکٹ کلوز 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 ٹھیک شو هغه نه بعد رن نو کزرا شم ګوره دا انجینیر دی کنه د لبز 2000 ای دی ورکو دا ډاکټر دی کنه د لبز 3000 ای دی ورکو ګوره دا چې کوم دی ایڈمن دغه نه ایڈن ډاکټر دی نه انجینیر دی دا ټیچر دی د لبز 1500 روپے ورکو ولې چې مورته ویلی چې دغه نه علاوه 1500 دی کزل تراشم فارید په لولي کم آسیا دا ما سره څه شه دا ما سره ایڈمن دا او د سیلری چې کوم دی فار ایگزامپل 8000 دا صحیح ده او فار ایگزامپل ما سره د دې اور ټایم چې کم دی 400 روپے جوړیږي نو نت سیلی 8400 شو غور اٹومیټیکلی دله 1000 روپے سوار کا 1000 روپے ایدی ور کا او پر ډے چې کم دی 1120 روپے جوړیږي ٹھیک شو دا موږ سره دا فارم کرا او ٹھیک شو بیا کته وینا دا سیمه نه دی په کار زم چې ز فار ایگزامپل غریب کسانو لچ کم دی لکه داسې پکې عام پوسټونو والی کنه ناغي لز لکه سیلری سیوا کول واره ناغي د پاره مونږ سکو ناغي د پاره مونږ سکو اډ سیلری زلګه سیلری هغه لسی واکول غواړم صحیح ده نو زه سیلری کې اډیشنز کوم سه اډیشنز کوم زه ورته فار ایگزامپل ما سره دا سیلری سه شیرا فار ایگزامپل ما سره دا د دې مین چې کوم سیلری دا سیلری وسو کوم پلس ب کوم سیلری سره صحیح ده سیلری می پلس کا سیلری سره او هغه نه بعد بسو کوم هغه نه بعد به ډیوایډ کوم په 100 باندې او ملټیپلای به کوم فار ایگزامپل زه دی له 8% چې کوم دی سیوا کول غواړم انټر نو زرا شم لګرن کم نو ماته تاسو تخکاری چې 8 سیلری کی ماته وای د 8% چې تکره سیلری سیوا کینو د 10400 روپے سیلری شي صحیح ده کنه دغه سفاری د بل د 10 سیوا شي د 10 سیوا شي د 10 سیوا شي نو د 8% دونه ده کته چې 8% ډیر ده نو راشل ته ولا سوال کا فار ایگزامپل دلتا والا ورکا سه شه دلتا والا ورکا 5% چې 5% والا ورکی نو ته کته شي چې به 5250 و 6000 شو کته شي دام ډیر ده زه ولا فار ایگزامپل 3% ورکول غواړم نو ستا خو خلک چې 100% ته ورکول غواړي ټیک شو ته دینه سه کولای شي دل دینه چې کم دی ورکول شي ټیک شو دا بس کی ویو کین ګور دا تاسو سره 3% سره شي کلیر دی نو دا موږ سره سه شو دا موږ سره چې کم دی دا موږ سره یو سیلری ته ورکول غواړي هغه ته دی جنا اډینګز کولای شي اوس کته وی چې د هر امپلوی ز پر ډے سیلری معلوم ورغړم لکه الته هم معلوم کو چې مطلب موږ د ورځې سونه سیلری ورکو د ټولو امپلوی خو دلته هم چې نه ز یو یو کس له سونه سیلری ورکوم پر ډے صحیح ده کنه دلته ز سکوما پر ډے سیلری لازم ډبل کوټ صحیح ده زه ورته هم فار ایگزامپل پر ډے سیلری کې ورته سمم چې کله تاسو پر ډے سیلری معلومه وي نو پر ډے سیلری کې تک تاسو ګوري موږ سره پمیش کې ډیر شروع زیوي صحیح ده کنه نو زبر راشم سبو کما زب اولی کما سیلری divide by 30 enter او چې زرا شم رن کم نو ماته دا څه وای دا ماته پر ډے دا سیل دی دې کې هم چې کم نه څه شو دې کې هم چې کم نه ما سره ډیر زیات پوینټس راغ نو هغه د پاره وځو کوم نو هغه د پاره بلې حاځه زو دې سیل نه مخ یو فنکشن لګو ما راوند
bracket start او لاړ بشم لاستا لاست کې به کاما لګوم او کامې نه بعد ور کم 0 bracket به close کوم او enter اس کا زرن کم نہ ماتا گور ماتا ویدہ 167 روپے پر ڈے 200 روپے پر ڈے 167 دے 167 267 پر ڈے ٹھیک شو دا من سرا دا پر ڈے حساب سرا ٹھیک شو اس زغوان ما چ دا ما ال لڑی ما چ کم نے معلوم کا زم چ اخری کی ماتا ٹوٹل سیلری راشی یا ٹیک ہوم سیلری راشی کم یو سیلری راشی مطلب چ کم بس دی ایمپلوی لور کم نو زوی ما چ دا نیٹ سیلری سرا پر ڈے سیلری جمشی سوری نیٹ سیلری سر ایدی جمشی ایدی سر ایٹ سیلری جمشی اور ما سر چکم جیسے ما سر ٹیک ہوم سیلری راشی ٹھیک شو نو ٹیک ہوم سیلری سے سنگ کوما فار ایگزامپل ما سر ٹیک ہوم مطلب چکم وزد ایمپلوئی لور کوما نو زرا ادم زسو کوما زور تا ویما چھ ما سر سو کا ما سر فار ایگزامپل نیٹ سیلری ما سر پلس کا سسرا نیٹ سیلری ما سر چکم دے پلس کا ای دی سرا بے ای دی پلس کا سسرا ای دی چکم دے پلس کے نو بے مونگ سرا ایٹ سیلری سرا اور ایٹ سیلری نہ بعد چکم دے بیا انٹر اوکے صحیح شو دلتا بچے کم دے سو کما بریکٹس بولا دا ما سر سی شی زرن کما نو ما سره ټوټل د د تنخواه جوړیږي 12500 د 15380 او د جوړیږي ما سره 11750 او د جوړیږي دا موږ سره دا ګور دا موږ سره ټوټل چې کم نه ده پورا یو ډیټیلز چې کم نه موږ پدې وانه او کو ٹھیک شو دا مطلب دا لري چې موږ به یو ریکارډ څنګه جوړو پای کې به پلس څنګه کوو ماینس به څنګه کوو صحیح ده ایکسټرا وغیرہ چې کم نیمه کمپلیټ لري ته ډیټیل سره چې کم نه ډیسکس کو نو امید لرم چې په دې باندې بس تاسو کنسپټ A to Z کلیئر وي صحیح ده اوکے نیکسټ ویډیو کې ملایم.